عمر فاروق رضي الله تعالى عنه مبارك هغى شخصية هغى استي رسول الله صلى الله عليه وسلم مبارك فرماي لو كان بعدي نبي لكان عمر ک ځمانه پس چرته په دنیا کې نبی و او پیغمبر و نو عمر فاروق سبو د چا متعلق چې سرور کوننن فرمایلیو چې عمر الله استا په خلبان دي استا په جبا بان دي حق جاری کړې ده اے عمر رضی الله تعالی عنہ تاته په کمالار باندې رواني نوشيطان مخا مخنش رات له او تا تلار بدلي اغا عمر فاروق سب رضی الله تعالی عنہ چې سارا د ډېر لوی دبدبي سارا د ډېر لوی ہے بتنا سره د ډېر لوې شجاع کې دوه پهادر کې دوه ناو پالوان کې دونا اغه کې سونه تواذو سونه عاجزيوا سونه د خدای پاک نه یره وا داغه مثال سوګن شي راوړي یا پر عمر فاروق صبر رضی الله تعالی انو مبارک سوړلې باندي سورو پاسبان د سورو مدینه منوره کی روانو یا وکس اورتا आवाज ورکو اے عمره په احتیاط ګرځا کبره لوی مکاوا بس فورا عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ دا سوړ لې نراکوشو او الله تعالی ته پد عاجز از مکا د مدینه منوره پد از مکا باندې دې عزتمند از مکا باندې ده خپل تند الله تک خود ډیر شي به تند یې غره او بیا یسر او چتکو واغه کس والا روغه تیوی چې الله د تاسو را ډیر خو کی واقعي چې تا ما ته ډیره خبر او اوکرا... کړه ما ته قبر نه پکار... دی په کار داخل وو دا عمر فاروق سی بو دی وخت کې امیرالمؤمنین د 2 لاکا مربا مل حکومت خليفه وه بادشاه دې تخو لک سوچ پکار دې کاغه وس د اس نرا کو شوي به د سوړلې نرا کو شوي به او حکم کړه وی وای پخپله پدې صحابي باندي شروع کړه وی وه له نچا بت تاسو کولیش لیکن اسلام حق دین دې رسول الله سلام مبارک ډېر خولي دین منغتا راوړې دې پاکی و لگاوه ہا ډیر خقولی دینه مونږ ترا وړه دی دیکه عادل دی دیکه انصاف دی دیکه د خدای پاک نا يرادا دیکه عجز ادا دیکه تواضع ادا دیکه انکساری ادا دیکه قبر نشتا دیکه انانیت نشتا دیکه لوین نشتا ورتاوی چې واقي خبره ده چې ماته د خدای نه ډېره یا رب پکار ده ماته د خدای پاک نه ډېره یا رب پکار ده یا اوپر د صدقه والا او خان راغلل چې راغلل نو اغي باند تیل پتیلو وغار وغار نو یاو کاس ورتاوی وای عمر فاروق سپ تامیرالمؤمنین تا تاسو د دې د خدمت د پارا د پيوداګستو د خدمت د پارا څوک غلام مقرر کړي हजरत उमारि फारूक र्ला मुबारक उतवे सवार उमार फारूक रिया अल्लाह तला मुबारक उतवई बला बल्ले गुलाम सूगी जमान बागीम फारूक रद अल्लाह तला و ایرورا وورا چکم یو سړی سید القوم خادمهم چکم یو سړی د قوم سردار شو د قوم مشر شو صدر شو وزیر شو اقا د قوم غلام شو وکړ دي چاغا دا غي خدمتو کی داسنه چزا بناستما او بلبه خدمتونه کوي ناداس نا نه نا دا عجبا خلق وصحابه عجبا زمنګ د پاره د عمل د پاره یو ډیر عجبا نقشه مونږ تر مخه تا کړه دا چې کا پاکه ژوندګي اختیار ول غواړي د خدای رضا حاصل ول غواړي نو بیا دا سګاوا نن خو په منګ د قبر نوران اده د لوی نه په منګ باندي وران اده هاي هاي یو صحابي ده اغا د دې لویو لویو د بادشاہ دنیاوی بادشاہانو سره په درستخان باندې نوسته دنیاوی بادشاہانو سره دنیاوی را انسانو سره وزیرانو سره گورنرانو سره سردارانو سره نو دخل مبارکنه نوړې پره واتاله معمولی پټه د لاسونه پروا ته راوچته کی فاوران هغه خوري واپس خولې تکای نو مارګری ورتا وې چې حضرت داس کول ندي په کار د خلکو د اخو دنیاوی باڅهان دی افسران دی سرداران دی منګ بدای ت بیا ډېر سپک کارو بس هغه غوسه د خدای نه爱 را دیتاوی د الله محبت دیتاوی د رسول الله مبارک تابعدار او داغه د مبارک او سنت او اتباع دیتاوی بس فورا غوسه شو هغه تاوی چې ا اتركو سنت حبيبي له اوله الهمقا ایا زد خپل پیغمبر سنت د دې قمقلان او د دې جاهلان او د مخان او د پارا پرې دما चरे बम दासी ने की गई खुदा दे जमंग द सुहाबा नक्श कदम नसीब की द कलार द कसम दे चे दे न कगे गे गुमराह की गे बा तबाह के गे बा उमर फारूक से बरदी अल्लाह तआला अनहु द अबू उबैदा रज़ी अल्लाह तआला अनहु بقیادت کې یو لخکر روان کړې ده شـام د فتح د پارا شـام فتح کای نو دای چال تصور اسېدل شـام تا بیت المقدس تا نو التا چ صنع عیسیای مذهب والو اغټولی بیت المقدس کې قلابان کړل یا ندان ما انا محاصره کړل خبرې کې دین وبیا فیصله پدی وشو د یسایې ایسایانو د طرفنا پیشکش د صلح وشو او هغه کې یو شرط داو چې منګ بسلحه علاکو جه وخ دا وخت امیرالمؤمنین در رسول الله صلی الله علیه و وسلم مبارک دیم خلیفہ جانشین داغه په غدې باندې ناس هغه دل په خپل تشریف راوړی دا کما معاهده منګه کو د دې عهدنامه تکمیل هغه په خپل وکي نو موږ بزوده زینا ابو عبیدہ رضی اللہ تعالی عنہ اطلاع وکړه لا هغه وخت اطلاع کولم ډیر ګران وو اس ډیر سہولتون دې رسانې دي عمر فاروق سے رضی اللہ تعالی عنہ د صحابه کرام سره مشوره وکړه او روان شو چیرې روان شو نو مسلمانانو دې فلسطین ته رسیدو چې فلسطین تا وراسوې دو نوอัลتا د مسلمانانو د لخر سره میلاو شو د مجاهدینو د لخر سره میلاو شو نو عمر فاروق چې د مدینه منوره نروانیږي او د مدینه منوره نه لګم بار شو چې د مدینه منورې نبار شو نو د دې سره یو څور لیدا یو یو څور لیدا او کاساندو دي عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ د خپل غلام توي ورته وې د احکار د چ سفر ده سوارلی یا واده او ما او تا دوایو لہذا کپدی سوارل باند ز سواری گماو تا مہر نیولې پیدل روانې نو بیا ب زما د طرفه نه پتا باند ډېر ظلمي او کته سواریږي پسوارلای باندې او ما مہر نیولې د ز پیدل روانم نو تبه ما سره ظلم کې او کډوار په سوارلې باندې سوارېګو نو سوارلې ته ډېر لوی تکلیف راسيږي لہذا دا سیبکاو چې یو مل فاصله کې با زو په سوارلې سوارېګم تابه موهار نیولې پیدل برواني بیا با دا غینبا ته په سوارلې سوارېګي ما به موهار نیولې زبا یو مل روانه ما جهدا دوه ملا فاس اله ختم ماشي نو اغه يوم ملک بعد یا ما او تا سور لې بخالي روان يوم ما او تا به دوړه پیاده لور سره رواني دیتا د خدای نه يره وي دیتا د الله محبت وي دیتا د رسول الله مبارک محبت وي دیتا عاجزي و عاجزي نو مسلمانانو دای په دغه طریقه باندې روان دی فلسطین ته ورسیدل چې نو صحابه كرام و مجاهدين چې وکتل د أمير المؤمنين عمر فاروق رضي الله تعالى عنه لنګ په والد لنګ په بند او یو کنيسه داسه اچوله دي چې هغه کډې ارزیا په وندونه دي په ک نو صحابه کرام ورتوي مجاهدين ورتوي چې حضرت امیرالمومنینا د مخ کې و سرکاري سرکاري لوی لوی افسران دي دی ډیر مالدار ترين خلګ او شاهان خلګ دي کته پداسه حالت کي چې لنګ دیواله دي دی او بیاو کبس دې نه واغې کيم په وندونه دي او بیا نيرل مومنين او دنیا ستانه د بوي ګي ستاده आवाज نه دنیا جړقيږي اغیثه بمنګ دې شرمنده را شو ور سوا بسو سترګې باندې شو چاته ولې لہذا دا کپڑے دې بدلې کا قیمتي کپڑے واچا وا په قیمتي سوار لای باندې سور شا او مخګه زای هاي هاي حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ مبارک ورتوی عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ مبارک ورتوی چې کاشتہ ستا سون بغیر دا خبره بلچا کړه نوې عمر فاروق صبرتوی ان كنا

شریعتم نپیجند محمد رسول الله سلام مبارکم نپیجند د کفر د وج نه چ کم د نو منګ ډیر ذلیل خلګو سو وخت چ منګ اسلام قبول کا د اسلام غندل وی نعمت خدای راک نفع عزن الله بالاسلام الله تعالی د اسلام په واجبان د من تعز تراک واما حمانا نطلب العز بغیر ما اعزنا الله به ترکمه پوره چې موږ عزت په اغا سيز باندې دا اغا سيز نغواړو چې اغا د آغَ اسلام نه بغیر ده ازل لنا الله به نور رب العالمین بچ کم ده دا هغه اسلام نه باغر چې کمس دې داګه په وجبه خدای مونږ به عزت کوي بس مونږ به خدای به عزت کوي آیا مونږ ته په شریعت عمل کول نه دی پکار آیا مونږ ته رسول الله مبارک اوسوه حسن موجودان ده داګه مبارک او سنتو اتبان ده آیا مونږ با ظاهری جامو پسېزو ظاهيري رنگ دنګ په سی بازو د صحابه کرامو په زبان دي معیار څه شيو ایمانو اسلامو او زمنګا په زبان د څه شه د مسلمانانو خو بنگلادا خو موټر دي خی جاميدي د دنیا رنگ دنګ دي او د دنیا عزتونه دي کایو سره غریب ده منګورته پسپک استرګورو کایو سره کمزور ده منګورته پسپک استرګاباندی ګورو دا چا کوټه نشتا ستان به تقوا ډیر ایستانه به پرېزګاری ډیر ایستانه به د الله نه ير ډیر ای اب استاب نه کمده الله ته ډیر نس دی او ډیر خوخی خو لیکن په دغه کوټه نازيږي او په دغه ګاډي م... باندي او په دغه ب... اغه ظاهری د دنیا پرنګ دنګ پیسو باندینه ازيګه وخت اس پک ګوري خدای بتا ذلیل کی دا سينه د پکان دنیا خو یو عارضی شیده شیده ننشتہ صباح ننشتہ اصل سیس په دنیا کې مسلمانانو تقوا دا نو مسلمانانو اغه عمر فاروق سے ابو قاسم په الله دے چا څنګه په دغه خپل جامه کې دې راوندې په دغه خپل کې او دې شکل لا بیت المقدس تا قلات ور نزدیکیږي نو نمبر په سوار لې باندې د سوارې دوه غلام دي نو هغه په سوار لې ناس دي او د مهار نیولې دي داده خدای نه یره دا اغا عیسائی مذهب والا اغای په قلا باندې بره ولاړ دي چې موږ پتی رشو کتابونو کې کمشه لیدل او چې واقع دا عمر ده کنه دي اغای چې کلا او قتل چې غلام په سوار لې باندې سور ده او نير المؤمنين محار نيولې ده پړ او جل بن نيولې ده اغا د قلا د پاسه چغه کړی چې الله اکبر چغه والا قسم په خدا د داسه چغه والا چې دا تمام علاکو کې دا غي چغه ووري دښوا او وی وی چې من پته ر شو کتابونو کې کمس دا دویم خلفا د عمر فاروق سه متعلق لیدلو اغه خبرم نن په خپل سترګو باندې ولې دلا دا پرښتیا در رسول الله مبارک جان شینده من بغیر جنگ او بغیر د جدل او بغیر د جګاړو او بغیر د شرمولو نه دا زی پرېخو دو ورونو عمر فاروق سے ډېر په عزت باندې التخ اغه یې استقبال کو موقع ورته پرېخو دا عمر فاروق صبر رضی اللہ تعالی عنہ فرمائل وی وبراوی اوا غذ ایسایان او اتلا وا غذ چکم دین او چڑکا او ک پخپل لا سبان دی او پرے زے باندے جماعت جوړ کئ پرے زے باندے جماعت جوړ کئ سلمانان خفکی گے ما ا گئی تا. تا دا ساده گی خو وخا وسحابه کرام او تا اغی تا عاجزی خو وخا اغی تا تواضع خو وخا اغی د نبی علیه الصلاۃ والسلام مبارک په نقش قدم باندې روانو نو خدای وخت په وخت وخ عزت ورکو